تیر ورځ په پېښور کې واقعه خبره ډېر غټ ظلم شو چې د یوې کورنۍ نه اووه کسان ډېر سخت بې دردۍ سره کتل شوي چې د هغې په باره کې بیا د هغه کلي محلي خلک ورسره هم د پېښور ته ورسره د احتجاج په نیت باندې راوتي. عزتمنه چې د هغه کورنۍ ابراهیم او د ابراهیم زوی څه وایي چې وایي کور ته ماشوم همدغه ټیم کې کار ته تللی و، هغه کور ته راغلی نو کور کې ټول خلک یې دغه شانتي چا بې دردۍ سره کتل کوي. راځئ مینهوال د هغه مبل تاسو سره موږ کوو چې څه وایي. موږ سره د ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یاد ګینو، تاسو که چیرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. پاکې او ساده ټلۍ نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي. عزتمنه تاسو ته یاد وي چې تېره ورځ په پېښور کې د یوې کورنۍ نه اووه کسان بې دردۍ سره کتل شوي چې په دې کې یو زخمي و. چې عزتمنه هغه زخمي ورسره مړ شولو یعنې وفات شولو اته کسان ترېنه بې دردۍ سره کتل شوي دي. د هغې په باره کې اوسه بیا د کلي خلک هم د احتجاج په نیت باندې پېښور ته راوړي. عزتمنه په دغه کورنۍ کې دوه کسان بچ دي چې یو پلار او یو زوی چې دغه ماشوم ویل چې زه چې د کار نه راغلم او کور مې بند و، چې دننه لاړم نو دننه کوټې مې بندې وې، چې د بلې د ماما کمرې ته چې لاړم د ماما کمره چې مې کولو کړه نو ماما مامي او نور دغه شان ته ډېر کسان په سټ باندې پراته وو او ډېر سخت بې دردۍ سره کتل شوي وو. عزتمنو دغه پلار او زوی دواړه د انصاف غوښتنه کوي. عزتمنو خو تر اوسه پورې د دوی د دغه دښمنۍ پته و، تر اوسه پورې د دوی د دغه د قاتلانو پته ونه لګېده چې دغه اووه کسان چا په څه باندې کتل کړي. تر اوسه پورې نامعلومو کسانو دغه اووه کسان ډېر سخت بې دردۍ سره کتل کړي دي. عزتمنو دا هم ویل کېږي چې څه موده مخکې د دوی خپل ورور سره په ځمکه باندې لانجه راغلې وه، خو پته ورته لګېږي چې دا یې هغه خپل ورور دغه لانجه کړې ده او که نه دا باري کسانو دغه شان ته بې دردۍ سره کتل کړي دي. مینهوال ستاسو یې څه خیر دی، حتماً نه څه خپل اړۍ لاندې په کامنټ کې شریکه کړئ. زموږ د سر عزتمنو نننۍ معلومات د دې ځې پورې. د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې او ساده ټلۍ نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.